نحمده ونصلي على رسول الكريم أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي صدق الله المولانا العظيم گرانو قدرمنو سپنگیرو کلمگو مشرانو زوانانو کشرانو مشرمانو دما دی خط دما دی وطن ظلمو طولن السلام علیکم بعد السلام او بیچونو کی پو تورنمنٹونو کی تکرور نکی گی زد سر یوکوی خبری کوم متوجہ دی وړ چې دا ما واس چیت چی توجہ دادا کچی ته مو اور دا خبر ځان سره یو سو په سوچ وکړه دماغ قدر منو نن د کوم ټورنمنٹ شو دکې الله لوی محفوظ بنے دیر پہلا دے دی فیصلہ لکلے ہو کوئی جوانوں کی بولو میں نہ تک چی چاہو گا چلا اللہ نور اکرمی ابھی دیر کا مبارک نشا او چی چاہ بایا کلا غلط ہے میسیج دا چی چورا پر اس وقت کی سختی رانشی مخت منزل لسڑے نشید لے اللہ نور امت دیر کا چی بلے پر بیتاسو وگٹو او دسی عزتی زد کے آفریدی او ٹول ایونٹ آرگنائزرز لا مبارک باد میں کہوں کوئی دوی خبری کہوں اوز دا چی نن دا سوچ کی میں گھنٹے بعد دا فوٹبال سوشل میڈیا بنے کل دا چھے وچنی کی ویڈیو بنے نو دے پاکستان او دے دین اسلام دخمنان او دے قبائل دخمنان او دے پختنوں دخمنان اگو چکری امام تو کمزوری لٹے بچے وہ رومان سا کلا چھے یو زوان یو مسلمان دے زان قربانی بر کری نو نارے تدبیر نواد اللہ اکبر یہی کبھی اسرائیل بھی کہ ہندوستان بھی کبھی وقت خٹ کافر بھی نوی اے اگسر مقابلہ کری خوب چکی گی تینا دماغ قدر بنو بار سر وارو نند پاکستان دے ٹولی دنیا دے پارا ٹولی دنیا دے پارا یو خطرہ دا او دے لے ملک قومی ترانا چکل بجوی کی او دے واقع بہن میں تو وہ نداری گی پختون میں تو وہ نداری گی لوگو پاکستان کی نند دے قبائل دے پختن دخمنان پاکستان نبار بیا موتا کی تور رولی نو ہر تقربان دی اللہ و دی اللہ رسول اللہ بات دی خٹے بنے انشاءاللہ و لزیز بلک دونوں خبر واو رسولانو اکن کلی کام مشر حرام خورشی اے اگر کے دو یقین دنیا نو مال شی اے اگر کام اے اگر کور اے دی اگر ٹولو دی شرم و حیات جنازی وزی سوچو ملک فرور نبلرس امام اتا یو قبائل رور نقیب میں سوچو اغائی پر گناہ شہید کرو یاد ساتو دے قبائل و دے مختون معافی مولا دے اخبال دے بغس کیلے دے وجہ نن مبانی پردیہ کا خلق چی نن نسل تالا پیدا دے قبائل و دے مختون نمابو چی چاہو اولا کامو نمو تا تکی دو نن موتا بزتی کئی خلق نن موتا پڑی نن موتا پڑنا کی بڑی اے موتا تا دی سپینگیری دے مور خور پر پر کی کئی دویلے دا سکا چی زوت بدلیت شو اے موتا کی دو یقین مال نو پیسے نو شو چی چاہتی کی دو یقین مال نو اے اگو جنازے وزی سوار دے تک کہو دے دلہ سنی مرگتیا مکرو دلہ تو اس مشر ماں جڑو کہ دو یقین اللہ نکو کہ دے ماں پاٹے مشر دے ماں دے ملک دے ماں دے قبائلو اے ماں دے پختنو خلاف مانشی ماں مفزاد قسم چچا زبا
دم ان شاء الله دی هغه مقابله کې به ټول نه پیل وي ته زمي لارډ منتخب واورونو ان په نامو کې ستوره نشته نه په مال کې ستوره نه رتبه کې نہ اولاد کی نہ زوانی کی نہ جائیداد کی نہ رتبی کی خو یہ میسج پھر کہو کہ تو سچی رتنم نو دے ماں مشر رو رے مل مو سرا سرا روان مو زکی میں نہیں ہم کوہت مال اللہ عزت تکڑے کوہت فل کو رکھڑے کو پہلے میٹنگ کی میں کمشنر سے بلا ڈی آئی جی را اور ڈی سی آن اللہ ملیو چه زه د کوهات خلکو شکر ادا کوم چې زه درې نه راغلم مال عزت راکړو که چېرته د ما قبایل سره په کوهات کې چا زیاتې وکړو یا درې کې وکړو انشاءالله په که ڈی سی وی که اے پی اے وی که کمشنر وی که ڈی آئی جی وی که سیکٹری وی که خیری کور لبو دیر سوام پر گدا بو دینا انشاءاللہ وفرانو عزت پہ اللہ نے بات دیتا سو لاس کرا خلق کہیں چھو کو دنیا ترنگی بدلو یو تس پور بچے حضرت بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ نے کہ دو یقینی اللہ نے بدلو اللہ عزتوں نے ورکلو اللہ مغا اللہ دا چھ ابراہیم علیہ السلام نے پور کے یونس علیہ السلام نے مائی پخیٹے کے یوسف علیہ السلام نے پکوئی کے موسیٰ علیہ السلام نے دریائی نیل کے بچ کرے ہو خمو امریکی نا دی خان نا ملک نا جیب نا کلشن کوف نا دنیا نا کے دو یقین دا سوال دی بکو ہم سونا نو اور کچی دا گوڑ دو دی توسو رتلنی نسل عزت کشی او دانا چی کلیبی نامی ملک دی مارا پلن نسل سر بدکاری کی گی او غبر من فیمون کو یارب کی خرچی گی نور نمانو یو میسیج دا چی چا نکیب سر پنامی ہر یو مختون سر کچا سیاتے وکڑا پاکستان بنو پاکستان بنے زان پر بناو وچے ترنگ پاکستان سرمینہ کہو اندے سے دے اخپل کا بائلو پختون دے مور فورس پنگری ایرا تری رسل عزت کہو کدے دو عزت پر وکڑا سرا کمو چلی گو کدے دو عزت پر وکڑا بیا بدے تا مرانو بچی راوڑو اسیملے کے بدے نا پزور اخپل حق خلوی انشاءاللہ کرے اللہ مو ایمان سلامت کرا اللہ مو کرونو کی دے خیر فرشتے ہو کر زوا اللہ رب العزت تا دیسے رڑا راولی اوی واہ وادا دے سرکوام انشاءاللہ مرگ جون پتہ لگی نا خو کچی تا مرگو نخورا انشاءاللہ دا میرا تنی نسل و توسو سر وادا دا انشاءاللہ دے پاکستان فیصلی و اللہ تو فضل سرا کے دو یقین میں اللہ نرا دے کوہات دے درہ دمخیل نکی گی اللہ مو ایمان سلامتا پاکستان زندہ باد